سلامونه کی هلی یواد والو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق لا باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسیږي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیوادوالو ہیلو کوم چې تاسو بروغ جوړو په صحت منظم یاستئ ہیوادوالو راشد خان د IPL تیر لوبه کې دوه کسان آؤٹ کړل او یوازې 19 رنزونه پرې وشول خلو به وکړه د افغان لوبډلې نوې کپتان ګلبدین نائب ورته ولیکل ډېر یو په زړه پورې ټکی ورته هغه لیکلی هغه ورته لیکلي دي چې شینواره ماما آفرین ډېر ښه شینواره ماما نو دوستانو الله دې وکړي چې د افغانستان دغه سي ټول لوبغاړي په یو بل کې اتفاق پیدا کړي او بل کې او مینه محبت پیدا کړي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د دوی دغه ټویټر به تاسو ته په دې ټویټر یا تاسو په دغه سکرین ښکاري هم نو ښه لوبه وکړله او ګلبدین نائب ورته دغه ټکی لیکلی چې شینواره ماما نو ورسره یې بیا دغه یو کارټون غوندې هم اچولی دی او مطلب یې دا دی چې یعنی په دې خبره وخندېدم وجړېدم نو ملګرو د خوشحالۍ خبر دی ځکه چې که دغسې اتفاق د ټولو لوبغاړو په منځ کې راشي نو انشاءالله د افغانستان کرکټ به نه خرابیږي د افغانستان کرکټ بورډ کې دې الله ټولې مسئلې حل کړي نو دغه ویډیو مې تاسو سره شریکه کړه نو امید دی چې دغه ویډیو به ستاسې خوښه شوي نه خوښي مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ د الله پامان